دا ونی سره ته سره وکړه نه بيته نه دا خو ځکښنه خو ځکښنه ډیر نو ده خو ځکښنه په دې باندې به شل واره داسې اوړي کنه شل قدم یې اورته داسې بیا داسې دا یو قدم سیدا کب شو پرت کوله کې د بشو دي کنه دې دې نه به په پټو سترګو پورې ځیګا کنه دا ورې دا خنل ډګر سي برم دا کې داسې باوړې لږه چې ګونی سا داسې باوړې داسې باوړې سیدا آ دې پوهه داسې باندې خو شپه نه پېلګو خو شپه نه پېلګې سیدا موږ شو مو پته څه لګې ته خو دا کنه کنده غشه موږ اوس ته نیول دینه دا غشه لږه چې ګونی سا ورته دې ورسې ځان ترې دا غشه دا آ بازا غشه دا لږای مخه ترایسه لږ مخه ترایسه ته لږ ورسته یې ساغه لږ ورسته یې سم موبایل چې لږ پورا نه دی ا لږ باندې فشار اوس فشار اوس ا ودا لا ګول بیا دا بیا ولا کېدا یا دنه دا شي د سترګې خپل پټاوې خپل څه پټه کمرې چې دې شي ا ورته خپل درڅی کې کور خپل درڅی کې خیر اچھا اوس پټاړي ا اوس پټاړي دا لږ دلې مخې اختر په سلج دال څور کوم طرف بس اوس لږ مخ ترایسه ها باز اوس فشار اوس یو چولگی بس بس پشلم دی ولا کا بس کا بس